پروګرام په دې برخه کې د هیواد لیکوال او شاعر همدارنګه د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند د کورنۍ چارو مشر ښاغلي مبارز ثابت خیله کوچرا شخپله مقاله موږ تاسو وړاندې کړه. د خان لالا او د غونډې د مشرانو او د غونډې ګډون کوونکو خویندو ورونو په اجازه زما د لیکنې عنوان دی د خیر ښېګڼو سمبول. که ګلان وکرئ د ژوند د سر درو پسوکو، زه به سیل لره درځم د جګو غرو پسوکو، دا به د ارواښات ستوري د زړه آواز، هغه آواز چې د ځمکې پر مخ د لومړي انسان نه نیولې تر وروستي انسانه پورې هر کله هر چیرته او په هر ژبه کې د هر چا لخوا راوچت شوی او راوچتیږي به. هو، د ځمکې پر مخ چې کله انسان پنځېدلی او میشت شوی، د انساني ټولنې د ژوند او ژواک د سوله ایزه ښکلا ایزه او نیاومنه چاپیریال د رامنځته کیدنې څارنې او ساتنې په موخه هر کله په هر ژبه او بیا هر انسان ته د خیر او ښېګڼو لارښوونې شوې دي. دا که د لوی څښتن په هدایاتو کې وي او که د زمانې د پوهانو او عالمانو په ویناوو کې، د اسلام د سپیڅلي دین په هدایاتو او لارښوونو کې یوه خبره دا هم راغلې ده چې وایي الباقیات الصالحات، ژباړه څه شی چې پاتې کیږي هغه ښېګڼې دي. زموږ په پښتو ژبه کې هم لا یو متل شته چې وایي خپل عمل د لارې مل دی. د خیر او ښېګڼو د اندونو د پراخې دودېدنې په هڅو کې د پښتو ژبې پوهانو او شاعرانو هم ډېرې خوږې او په زړه پورې ویناوې کړي دي، لکه چې غیب اللسان شاعر حضرت عبدالرحمن بابا وایي: کر دې ګل وکړه چې سیمه دې ګلزار شي، اغزي مه کړه چې خپو کې به دې خار شي. رحمان بابا چې په پښتني ټولنې کې زیږېدلی رالوی شوی او شاعر شوی، د خپلې ټولنې کړو وړې له نږدې څخه لیدلي څارلي او شعوري غبرګونې هم ورته ښودلی دی. دا داسې بریښي چې پښتون ولس لا د رحمان بابا په مهال کې هم لکه د اوسني مهال په څیر په خپلو سیمو کې به د ګلونو پر ځای ازغي کړل، یعنی په خپلو منځونو کې د ورورولۍ او محبت د ګلونو پر ځای به یې د تربورۍ او مرسۍ کرغړن ازغي کړل، او هر چا به هر چیرته د هر رنګه ازغنو اندونو او دودونو په ودې ورکولو کې نستو منع کیدونکې هلې ځلې کولې. د رحمان بابا د غبرګون په څیر ارواښات ستوري هم د پښتنو اوسنیو ازغنو او کرغړنو دودونو د له منځه وړلو په لاره کې لاله پښتونخوا نه ډېر لرې په اروپا کې هم خپله چیغه پورته کړې او ویلي دي چې که ګلان وکرئ د ژوند د سر درو پسوکو، زه به یې سیل لره درځم د جګو غرو پسوکو. لکه چې مې وویلې، دا هغه چیغه ده چې څو پېړۍ پخوا د رحمان بابا له خولې نه هم راوتې وه. توپیر دا ده چې رحمان بابا په خپل ولس کې میشت و او د خپل ولس په منځ کې خپل ولس ته بلنه ورکړې چې د ازغنو دودونو په بدل کې د محبت او یووالي د ګټو د ګټور ژوند زړی وکړي. سو سیمه مو د مینې په ګلونو ګلزار او د یووالي په زرغونتیا ښیرازه شي. چارواښات ستوري هم همدغه بلنیزه غږ لاله پښتونخوا نه ډېر لرې په اروپا کې اوچت کړی، او له هر پښتون او پښتنې نه یې غوښتي دي چې که د دې اوسنیو ازغنو اندونو او دودونو پر ځای په خپلو سردرو کې د ورورولۍ د قومي یووالي او د سیمې د ښیرازۍ په موخه د محبت ګلونه وکرئ، نو هغه ورځ به لرې نه وي چې زما په څیر ډېر نور پښتانه به هم د ښوو او ګټورو پوهنو کسبونو او کمالونو سره یو ځای له اروپاو امریکاو او د ځمکې له نورو لرې سیمو څخه د پښتونخوا په لورې د جګو او لوړو غرونو پر سرونو راوالوځي او راشي. ارواښات ستوري که په ژوندانه کې په دې بریالی نه شو چې خپله پښتونخوا له ګلونو ډکه وویني، خو د جنازې تابوت یې په ښه شاندار لمانځنو او په سترو بدرګه ایزو مراسمو کې لا د ډېرو لړو لړو غرونو پر سکو له اروپا نه د پښتونخوا ښکلي سردرې کونړ ته د قامي وحدت د سمبول په توګه ولېږدول شو. هغه چې په خپل پلرني هیواد په پلرني کلي کې خاورو ته سپارل شوی، له موږ نه دعا غواړي، د خیر دعا، د بخښنې دعا او د جنتونو دعا.
د هغه جنتونو دعا چې د لوی خدای له لورې د پښتون ولس لپاره په آخرت کې جوړ شوی دی. دا هم زموږ په دنده کې شمیل کیږي چې ارواښاد ستوری هیر نه کړو او د خپلو یادونو له ذهنونو څخه یې ونه باسو. د ارواښاد انساني اړخ ته چې د خیر او ښېګڼو ورورولۍ او د ټول پښتون ولس د یو موټی کېدلو په لاره کې یو غټ سمبول ګڼل کیږي، د تل لپاره د منښت د درناوي سره سم د هغه د یاد لمانځنه هم وکړو. په داسې حال کې چې پښتانه لا هم د ژبې، فرهنګ، اقتصاد او خپلواکۍ له پلوه د پردیو یرغلونو لاندې سلګۍ وهي او لا هم پښتانه له پوهنیزې، روزنیزې او د خدای ورکړیو شتمنیو څخه بې برخې، پیشلي، تالا او ترغۍ پاتې دي، دغه لامل زمنګ هر پښتون او پښتنینه غواړي چې د یو موټی کېدلو په خپل هیواد کې د خپلې ژبې او فرهنګ د واک ترلاسه کولو او په دې توګه د اقتصادي او سیاسي خپلواکۍ د لاسته راوړلو په لاره کې چې د ارواښاد ستوري سوچار مان ګڼل کېده لاله پخوانه زیات هلې ځلې وکړي. سو د زمانې د وختونو سره سم خپل هیواد او ولس د ښیرازۍ او سمسورتیا په درشل کې ودرولی شو. د دغه موخې ته د رسېدلو په لاره کې دغه سوټ کې باید په پام کې ولرو. یو، د ملت د جوړولې، روزنې او پالنې په هوډ په خپلې ملي ژبې باندې سنباله یو غښتلی سیاسي ګوند کې یو موټی او ځواکمنه کېدل. دوم، په سیمه کې د هغه واکمنه دودپاله سیاست بنسټ له بنسټه نړول چې غواړي پښتانه لا پسې ویشلي، تالا او ترغۍ وساتي. دریم، د هغې ذهنیت پر ضد کلکه مبارزه کول چې غواړي پښتانه د خپلې پښتو ژبې پر ځای د اردو او پارسی ژبه په لورې بوزي. دریم، د هغې ذهنیت پر ضد کلکه مبارزه کول چې غواړي پښتانه د خپلې پښتو ژبې پر ځای د اردو او د پارسی ژبو په لورې بوزي. که غواړو چې په یوویشتمه پیړۍ کې ژوندي پاتې شو، دغه پورتنی درې ټکي چې د ارواښاد ستوري د ژوند تګلاره هم ګڼله کېدله، د خپل د ژوند د تګلارې په توګه وټاکو او پرې ټینګ ودرېږو. نور نو تاسې او د ستاسو سیاسي پوهه برای د لوی خدای له لورې ده.